السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خانه څنګه شه په خیر ستانم چشتي سمانم سه پدین دی شه خان دا کم زاید ودلته څنګه راغله چې ته پر راغله دا نه وړک دلته خلک د میلو لپاره راځي بس مژم دغه پنت راغلی چې دغه بشه میلی شو خان بو شه اختر د درې ورځې څنګه تیر کړي په خوشت تیر کړي ک دغه په کور تیر کړي د اختر د درې ورځې خوشو خان کوي خو لارې بند وي یو خواته څوک نشته کرونا ولا بل ته کرونا را وایس پر کور ولا شه روزې شوې که اختر شو یار اختر خو نشته دي سړی خو خلاصې روزې خو نه بیا هم روزې هم شو خان کوي د اختر کم نه وي شه نو زای وتلې کنه وتر په اختر کې خل دا نه ورته راغله که بل دا زم کړله یار خلی دا نه ورک لره غل دی بس بل ځای نو بس دې نه ته دې بل ځای خو څنګه ته موږ او ویورس سره پیغام ورکې دې ویورس ما دا پیغام شروع را ده دا نه کرونا چې کوم دا دونه سیاست نه ده حکومت ته پاز دا د لار دی لکه د خلک د پیر میلو د پاره د خطر خوندونې خلک هغه څو کرونا ستا کرونا خو کم نه ده خدای نن سبا غوري اوسو کې می تاب نه کې ګوره ما نه ماس نه ده غوسته ماس نه ده غوسته حکومت هم صحیح راته وای ماسک سمبر نه لغوس کرونا مې د لکه کرونا د لې ماسک مار سم مش خپل کړی و زه نو ساده و نه نه چې کرونا نسته مطلب کرونا نسته و شابه له پښتنم داده د سره چې نن سبا چې د کومپرسټ ډیر چې لږ دا ویل دا په کوم وجه کومپرسټ او دا خو نو د ځوانان د پاره غړ ته خطر شې دي زکه شغه به دې کې جګړه و دغه کېږي نو دا خو فن نه کړ کومپرسټ از موږ به واسه پیغام ورته نو دا خدای خاصه کا مطلب دا کومپرسټي مطلب بند سي کنه سي بند څنګه او دا کومپرسټي باید ګرسه یو مخ ورکه کسي باید د ځوانان د نوي ځوانان بیا په دې پونس چې موږ دا کم کوم کم دغه دي ځکه چې به دې سره بیا جنگونه ورڅ ختمېږي.